کمال ته چسو کرسی نو د زیان نه شروع کی ډیر ډیر کمال ته چسو کرسی نو د زیان نه شروع کیږي او بدون اول ملګرو د خپل ځان نه شروع کیږي وای کمال ته چسو کرسی نو د زیان نه شروع کیږي او بدون اول ملګرو د خپل ځان نه شروع کیږي او داغه په کامیابی کې هډو شک نشته عالم داغه په کامیابی کې هډو شک نشته عالم او د کوم بچی چې فکر د اذان نه شروع ډیر خمدا چې یوزل بیا تا کوي داغه په کامیابی کې هډو شک نشته عالم او د کوم بچی چې فکر د اذان نه شروع کیږي او ایک بلا ظلم ټوټیږي او بلا نمونه راکی ک بلا ظلم ټوټیږي او بلا نمونه راکی زما تاریخ به بیا هم د افغان نه شروع کیږي ک بلا ظلم ټوټیږي بلا نمونه راکی او بلا نمونه راکی نو زما تاریخ به بیا هم د افغان نه شروع کیږي ډیر ښه او ای پس زه تر هاګر یم دلیل دی را لراکړي پس زه تر هاګر یم دلیل دی را لراکړي زما ټپخ هم د یا قربان نه پس زه تر هاګر یم دلیل دی را لراکړي زما ټپخ هم د یا قربان نه شروع کیږي ډیر الله او څوک چې د دنیا د منزلونو بے پروا شي څوک چې د دنیا د منزلونو بے پروا شي نو د هغې خلکو لارې د اسمان نه شروع کیږي او اخري مقصد وایي نه پوهېږم مجازه ما به پرېږدي او که نه نه پوهېږم مجازه ما به پرېږدي او که نه جنت ته اول تله به د رضوان نه شروع کیږي